السلام علیکم ګران کوتن کو څنګه تاسو ښه ګران کوتن کو په دا ټیم کې مونږ روان یو د منیر بای وادله نو پهله خو مونږ ونه لرنه چې را منیر بای مو واده کوي بهر حال مونږ ونه لاله تسلیم کړه دا خبره ځکه چې ماته دوه درو مرګرو ویلو چې د منیر بای وادله بزی ما چې والا وکیل ده نو دا چې سابې اوس وادله روان یو زه خو اسلام آباد کې وم نو اسلام آباد نه مو ځان څنګه را ورسولو چې دا سیار دوست واده یو بیا ورته ځان نه راسي کنه بیا خامخا انسان ګله جوړیږي او بیا زمونږ دا سیار دوست چې مونږ ته یو میسج سره ځان را رسولې ده مونږ مرته یو میسج سره باقي دا ځان را ورسولو اوس مخ کې ورزو نو ان شاء الله واده ځان رسو ما سره شویم را سره دي شویم ته پوسو نه کوم چې را واده ته روان دي د شویم واده نمبر دي شویم خوشاله دي نه دي خوشاله سي صاحب دي سي صاحب نه دي نو موبایل راکه خانجی چې زما سره ویډیو کوم چې مونږ چې واده ته زو مونږ خوشالي کوم چې بس یو مرګ لري واده کوبل مرګ لري لکه کور کې واده شي دې مرګ لري واده مې دي بیا ورته شي دې مرګ لري واده مې ناغیم بس بیا پوي شي چاو دی مرګل واده دی او دی تمون نه کو واده واړی نو دا واده واړی نو خبره دار چې واده پټې مو چې پوي شي دا ومن کور ولا پوي شي خامہ خالګه مرګل واده کو اسمانه دې کړه تو ګوره دومره به تمیزه ته چې کور ولا پوي شي نو دی وژن هم ته واده نه کو نو الله پیسه مونګه و سره خپلوا هر ځکه زمونږ په قانون داري واج دي چې چرته واده ته ځي او ځان سره ګفت رخلي یا ځان سره کوټ وغیرہ رخلي یا ځان سره هار رخلي اوس ورزو هار رخلو او تر هغه پرې مو سره اوسه السلام علیکم ګرانو غوتونکو په دا ټیم کې اوسل بیا مونږ راو رسیدلو منیر خان ته منیر خان واده دی وشولو په سر دي ستریږي وګه مو خوراک ملته نه کی څو سال په پاسې دلیو کې ناستلې یاره کم سے کم شي چی سو اچي سو بار دا کې ناستلې پاسې دلې دی اوس دا سنگل خلکو ته پارا سم میسج ورکې افاره فلم نیو ولي ودنو کې سليمانو دا ګره سي وړ وړ وکړځه سنات تر کا دا خیال نه ما ته چا ویلو چې منیر بھائی ته ویلو چې راته داسې کارو کوي 1 میلیون پوره کړه نفس پته واده کو درشیا دي بس 1 میلیون خو بس دغه کپټ باندې نه لګا نه کپټ باندې جوړ رسول او دا مشوره درا کړی و ودا خشر ګورو هدا خیر ودا خشر سٹارټ ورته ما غسه بیم ستاشو وخت دیو کی چې ښاګ ودا و ایساق ودا کمران ټولو ایساق ودا خیر کړه السلام علیکم السلام علیکم السلام جی دا سخره څنګه څنګه سخدا سخره ده خدای دې خونه ورانه نه کدا څه دی هغه څنګه چاله وعلیکم السلام ماشاءالله ماشاءالله سپین ناشه ماسم کار تور کړی یو جی اها بھائی عائشہ خان بھائی کلام دا سو مردان په فور باندې راشه زه ډیر زیات خوشاله یم اوستا سوزه زماړه نه کیږي تاسو ډار شي ملټو موسم دی مخ کې څنګه یو زل مونږ پکړه وکړي کډې را جاته مزه کړو ډیر زیات خو ما ته بدار راځي چې اوس هغه عائشہ خان پاتې نشوم اوس واده کړی اوس واده کړی ما زما موبایل کې چارج نشته دا غوړه ټول لغره غونډ شي نور پوي کنه دا غوړه دا ټول لغره غونډ شي دي څنګه اوسه بس زه په مخه بس مونږ نه ورته مونږ به چارج نشي ان شاء الله بیا ملاقات کیږي سي دي کنه ډیر زیات مزه وړه چې خپل کې ملوش زره بڑاس نو وستو کنه دا